صحیح بخاری دویم جلد درس نمبر 92 نمبر سورة سواد دی. اعوذ باللہ من الشیطان. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن العوام قال سألت مجاهدا عن السجدة في صاد قال سئل ابن عباس. داغه په سورۃ صاد کې د سجدې متعلق پوښتنه وکړه ول چې عبد الله بن عباس څخه لا پوښتنه شوی هغه ورته د آیت کې تلاوت کو وبهداه مقتدی وكان ابن عباس يسجد فيه. هغه ورته هم سجده کوله. قال حدثني داود علیہ السلام کړي او نبی علیہ السلام د ما سبق انبیاء په اقتدا مامور دي نه موږ به کو مطلب دا وځوي. وبه قال حدثني محمد بن عبد الله قال حدثنا محمد بن عبيد الطنافسي عن العوام قال سألت مجاهدا عن سجدة الصاد فقال سألت ابن عباس من أين سجد. اول چې ما دا غنه پوښتنه کړې و چې کوم ځای ته سجده کړې و. ومن ذرية آدم وما تقرأ تنلي چې ومن ذريته داود وسليمان أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي. كان داود ممن أمر نبيكم أن يقتدي به فسجدها رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. عجاب عجيب القط الصحيفة وهو داود عليه السلام دا غنبیو د جملې نه دی چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته دغه په اقتدا امر شوی نه چې دغه سجده کړو نو مبارک هم کوله موږ کو. وقال مجاهد في عزة معازين الملة الآخرة ملة قريش الاختلاق والكذب والأسباب طرق السماء في أبوابها جند ما هنالك مهزوم يعني قريش أولئك الأحزاب والقرون الماضية فواق رجوع قطنا عذابنا اتخذناهم سخريا أحطناهم أتراب أمثال. وقال ابن عباس الأيد والقوة في العبادة البصر في أمر الله تعالى حب الخير عن ذكر ربي من حب الخير عن ذكر ربي من ذكر آدم المحبت سنو مسألة ذكرنا سليمان عليه السلام فطبق مسحا يمسح أعراف الخير وعراقيها الأسفاد الوثاق باب قوله تعالى هب دسٹ وقت عراف دغه ورته کول اولان د پندرو دی باندې ورته لسونه وال راوال. بابا قوله تعالى هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. به قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا روح محمد بن جعفر عن شعبة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن عفريت من الجن عفريت سرکش جن در اخلاشو بیگا او کلمه نویه یو کلمه په شان دی اوله دې لپاره چې ما باندې منسکټ کی د تعالی د قدرت را کو پاغه مې اراده کو چې وی تړم دستنه جماعت پورې تر دې چې تاسو سبا کې داخل شي ورته ټول ګوري. خدای را تیار شو خپل رب سليمان عليه السلام دي چې خدای را کما ته بچي چې نه خيږي د لپاره د یو کس زمانہ بعد قال روح قربه خاصيا نه فرده خاصيا دا واپس کو په حال کو نه دي چې دا ذلیل او مترود وزوال. باب قوله تعالى وما انا من المتكلفين. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا متكلفين دا من تکلف کې ناکید لاندې وي فلا ازيد ولا ما امرت ولا انقص منه نه پکې زیاتون نه پکې کمون بس په سماموري غير رواني. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن الضحاك مسروق قال دخلنا على عبد الله بن مسعود قال يا أيها الناس من علم شيئا فليقل به ومن لم يعلم فليقل. سوچ علم لري نو بیا د خبرو کې سوچ علم نه لري چې خدای خپويږي که علم دغم دی يقول لما لا يعلم چې هغه څه د پاره وي چې په علم نه لري چې الله اعلم. خدای تعالی مبارک علیہ السلام ته وی چې قل ما سلکم علیه من اجر ما انا وما انا من المتکلفین. اځه تاسو خبر کوم د دوخان بارک دا خو پیغمبر علیہ السلام خیره کړو قریش ته چغي نه قریش را دعوت کې اسلام ته راغی لیټ شو اسلامي نه وروړ مبارک ول اللهم عني علیه ما سره مدد کو دي په خلاف فقحتن باندې او کلون باندې کسبع یوسف نبی راونی ول دی قحط نو ورته بوتلو هر شی ورته قحط ختم کو ته دې چې مردار سرمنی دی خوړی تر دې چې وګورځو سړی چې د ځان او د اسمان درمیان کې به لګېلې دوه لګینا صرف لګي ورته ښکارېدو. قال الله تعالى فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم قال فدعوا ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أن لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون فيكشف العذاب يوم القيامة. قال فكشف ثم عادوا في كفرهم فأخذهم الله تعالى يوم بدر. قال الله
الله تعالى يوم نبطش البطشة الكبرى اول جل کې وخت دا ټول تیرم شو ها الزمر. وقال مجاهد يتقي بوجهه يجر على وجهه في النار، وهو قوله تعالى يتقي كيتقى يتقى بوجهه يجر على وجهه في النار، مخبان برخيشي اور تزام، وهو قوله تعالى فمن يلقى في النار خير ام هغه سړی چې گزارول شي په اور کې په مخ باندې آیت یې غوړه دوی کنه هغه څوک چې راځي قیامت کې امینه ها ذي عوج لبس ورجلا سلما لبس النزي لبس اجي په خلکو ګډوډي راولي کنه خاوند کوګوالیا ورجلا سلما لرجل مثل لآلهتهم الباطلة والإله الحق. دا غ مثال خدای تعالی پیش کړی چې یو سړی هغه چې هغه بالکل نه اوري اب کمی یو کنه او اسومی بلغه سړی چې هغه نه خطا شو، یو سړی هغه چې هغه کې شرکت په شریک غلامي او هغه چې هغه ټول سلامت دی یو سړی دا دواړه برابر دي نه. مثل لآلهتهم الباطل دا مثال دی د دې هغه باطل خدایانو د الهي حق چې الله تعالی او دی یوی په بغدتانو چې غیر د الله نه چوسان دي خولنا اعطينا معنا ده الذي جاء بالصدق مراد صدق قرآن وصدق به. المؤمن يجيء يوم القيامة يقول هذا الذي أعطيتني عملت بما فيه متشكسون الشكس والعسر لا يرضى بالإنصاف. هذا سړي ته وی چې هغه په انصاف راضي کیږي نه. ويقال صالما صالحا اشمئزت نفرت بمفازتهم من الفوز حافين أطوفوا به مطوفين بجوانبه متشابها ليس من الاشتباه ولكن يشبه بعضه بعضا في التصديق. اشتباه ندیزی کی مراد نه چې الله نزل الحديث کنه څنګه راځي کتاب متشابه نو دا غیر اشتباه نه دی بلکې دې کې د مشابهت نه دی چې بعضی د بعضی سره مشابهت لري. باب قوله تعالى يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. وبه قال حدثني ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام بن يوسف ان ابن جريج اخبرهم قال يا علاء ان سعيد بن جبير اخبره عن ابن عباس ان ناسا من اهل الشرك كانوا قد قتلوا واكثروا وزنوا واكثروا فاتوا محمد صلى الله عليه وسلم فقالوا ان الذي تقول د اهل الشرك اغيب چې هغه قتلونه کول او سم در قتلونه کول نو زناګانې هم کول او سم ډېرې زناګانې کولې فقالوا ان الذي تقول وتدعو اليه لحسن لو تخبرنا ان لما ته چې کومه خبره کې دا ست دعوت ورکې دا هډر خسته شي ته په لګون خبر ک ان لما عملنا كفاره فنزل والذين لا يدعون مع الله الها اخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ونزل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله. باب قوله تعالى توبه بغیر شرک نه بخي باقي چې کوم دې ټول ګناهونه خدای تعالی بخي شرک هم په توبه سره وبعد قوله تعالى وما قدر الله حق قدره. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شيبان عن منصور عن إبراهيم عن عبيدة عن عبد الله قال جاء حبر من الأحبار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. يهود يلوم يا مبارك عليه السلام تراغي ورتويتي يا محمد عليه السلام إنا نجد أن الله مزد التوراة كي خدای تعالی بغرزي اسمانون على إصبع متشابهات دي أو اسمك على إصبع أو وشجر على إصبع والماء على إصبع والثرى على إصبع وسائر الأخلاق على إصبع فيقول أخلاقنا وسائر الخلائق وسائر الخلائق على إصبع فيقول أنا الملك. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت مبارك السلام خاندل ترديش نواجز أنياب يختارش تصديقا لقول الحبر يا مبارك الاستوائية كلمات وما قدر الله حق قدره لکه دیغو تقسیم طرف تراخ کل کنا مجسمه غندی اول په دنیا کې مجسمه د اهل کتاب زوال. باب قوله تعالى والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى ما يشركون به. قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد بن مسافر عن ابن شهاب عن النبي سلمة ان ابا هريره قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يقبض الله تعالى الارض ويطوي السماوات بيمينه ثم يقول راتب کې اسمانونه په خپل یمین باندې متشابهات دي بیا بوزه ملک شرط دي ملوک الارض بادشاهان د زمکه وای. باب قوله تعالى ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الارض الا من شاء الله ثم نفخ فيه اخرى فاذا هم قيام ينظرون. ذكر زوايا. وبه قال حدثني حسن وقال حدثنا اسماعيل بن خليل قال اخبرنا عبد الرحيم عن زكريا بن ابي زايدة عن عامر عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم قال اني اول من يرفع مبارك مزب اول غسو کوم جو سر بوچتی پس د نفخي اخرین اچانک موسی علیہ السلام وګورم زړن بیا شپور نه پويګم اکذالک کان
آیا دی همداسې و د سره بېهوشي پې نه ده راغلې ام بعد النفخه او که نه د بېهوشۍ نه پس مانه مخکې بیدار شوی دی دا کار یې کړی دی هذا وایه. وبه قال حدثنا عمرو بن حفص عمر بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال سمعت ابا صالح قال سمعت ابا هريره عن النبي صلى الله عليه وعلى اله وسلم قال بين النفختين د دوه نفخو درمیان کې به 40 کاله فاصله. قال يا ابا هريره 40 يوما قال 40 ورځې قال ابيت قال 40 شهرا قال ابيت ويبلى كل شيء من الانسان الا قال ابيت قال 40 شهرا قال ابيت ويبلى هر شي د انسان بس شي ان ځان نه پکې سنه وایم کړه بس 40 دی او 40 کاله دغه راځي انسان په ټول روس وبوسي دی الا جب زنبي هغه ډکه د زنب د نمله د تیر لاندې بیا خو ناټو سره بره دغه فيه وكب الخلق اي دي نبي ټول مخلوق واپس مرکب کړي بیا په جوړ شي زوای. المؤمن قال مجاهد حاميم مجازها مجاز اويل الصور ويقال بل هو اسم لقول شريح تسوي كذا بس انورم بالغوړي کنه دي ذکر درو خدای بخیر کی اللهم صل علی سيدنا